قرباني کول خو د سنت ابراهیمي دي. د ابراهیم علیه السلام کلی دي، نو بیا چې کوم دی نبي کریم صلی الله علیه وسلم هم کلی دي، او دا چې کوم دی ابراهیم علیه السلام هم کلی دي. خو په دې وخت کې هر یو کس کوشش کوي، یار په چا سر وسې نه کېږي، هغه هم کوشش کوي چې زه دا کار وکړم. خو دې په نیت نه کوي چې زه قرباني وکړم، په دې په نیت کوي چې څوک راپورې خندا ونه کړي، په دې په نیت کوي چې د قرباني کم 40,000 50,000 روپۍ ورکوي، د هغه صله چې کوم ده په دې دنیا کې ورته میلاویږي. میلاوي مطلب دا چې هغه ته چې کوم دی غوښه میلاو شي. خو په دې چا دا سوچ ونه کړو چې آیا موږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا ږیره مبارک چې کوم دی دا هم سنت دی، دا هم موږ پرېږدو. دا سوچ چا نه دی کړی چې موږ دا فرض مونځ چې کوم په انسان باندې فرض شوی دی دا وکړو، دا تیر دی، دا فرض مونځ دې وخت کې دا نه کوي. دا ږیره مبارک چې کوم سنت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ډېر زیات سنتونه دي، چې کوم وخت موږ د ږیرې مبارک ته راشو نو آیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ږیره مبارک دا سنت نه دي؟ داسې دا مونځ چې په موږ کوم فرض شوی دی آیا دا په موږ فرض نه دی؟ خو په دې وخت کې هر یو کس چې کوم دی دی په دغه وخت کې دا کوم کسان چې دغه کېږي هر یو کس راځي او دې لپاره کوي چې څوک راپورې خندا ونه کړي او زه هم قرباني کړم. نو په دې وخت کې تاسو په دې زکات وخت کې دومره کسان بیانوي، هر یو کس په ما زکات نه کېږي، زه نه ورکوم په ما زکات نه کېږي. خو چېرې موږ په دې قربانو وخت کې چې کوم دی هر یو کس کوشش کوي چې یار زه وکړم او ما ته غوښه میلاو شي، په دې په نیت ډېر خلک کوي. نو که چېرې دې کسان راپاڅي غریبانانو مدد بیا په دغه کې وکړي، زکات پې کېږي او دی ورکړي، نو غریبانان به ورې بیا داسې پاتې شي، غریبانانو ته خو به هم لږ څه ډېر میلاو شي. دغه کسان چې کوم دی فرض مونځ شروع کړي نو آیا د الله رحمتونه پرې نه ورېږي؟ او دغه کس ږیره اجر چې کوم دی دا په آخرت کې میلاوېږي، داسې د مونځ چې کوم دی دا اجر چې کوم دی دا په آخرت کې میلاوېږي. خو دا صله چې کوم دی دا د دې چې کوم ثواب دی دا په آخرت کې میلاوېږي. نو دې طرف ته خلکو توجه نشته. سنتو طرف ته دا کوم صورت چې آخرت کې پې اجر او ثواب میلاوېږي نو دې طرف ته خلکو سوچ نشته. دغه وخت سنت ابراهیمي چې کوم دی دغه وخت دغه کوي د دې صله چې کوم دی خلکو ته غوښه په دې دنیا کې میلاوېږي نو ډېر خلک یې د غوښې دپاره کوي. نو دغه کسان ته ویل غواړم چې کوم کسان ځه قرباني کوي، قرباني کوئ، ښه شی دی. قرباني چې کوم دی سنت ابراهیمي دی، نبي کریم صلی الله علیه وسلم هم کړي دي، چې کوم دی صحابه هم کړي دي، تابعین هم کړي دي، تبع تابعین هم کړي دي، ورپسې را روانه صله ده. دغه کسانو دا کوم کسان چې کوشش کوي نو دا چې کم وخت کې دوی سرخواس هم پیسي، خو دوی چې چېرې غریبانانو سره مدد بیا وکړي نو څومره ښه به غریبانانو سره دا غریبانان دوا به والي، یا دغه شان چې کوم فرض مونځونه دی شروع کړي نو څومره به کوي. دغه وخت کې فرض مونځ شو، سنت شو، دا ترې ایري صورت دې وخت کې ورته دا یاد وي چې پلانکې کس ما پورې ونه خاندي، پلانکې کس ته زه محتاج را نه شم، پلانکې کس دا سوچ ونه کړي چې یار دا قرباني چې کوم دی نه کوي او زه کومه. نو هر یو کس په دې لالچ کې دی چې پلانکې کس راپورې ونه خاندي. نو کوشش کوئ چې هر یو سنت بیا موږ وکړو، هر یو فرض موږ بیا ادا کړو. نو چې کوم دی هغه وخت کې بیا چې کوم دی مسلمان ته ایله به شان بیا برابر شي، د مسلمانۍ ایله حقوق به دا ادا کړي. چې کوم وخت کې فرض مونځ نه کوو اول ته سنت ابراهیمي کوو نو دې څه فایده وکړه. کوم وخت کې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم کوم سنت دی هغه نه کوو او بیا چې کوم سنت ابراهیمي کوو د قربانۍ 40-50,000 روپۍ تاواني کوو نو دې بیا څه فایده وکړه. ته فرض مونځ نه کوې